بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قرآن جبي ازدكرا دمنار إسلامي رادو تخا مقرر كتاب دي العربية بين يديك د دې کتاب څخه او په کتابونو کې اولنۍ جز دی. د اولنۍ جز څخه اولنۍ وحده او دویم درس ته رسیدلی یو. الله تعالی دې وکړي چې په تیرو درسونو باندې ټول پوه شوی او خپل هدف هم پوره شوی وي چې هغه د قرآني ژبې زده کړه ده. دا چې نن زه غواړم تاسو ته نوی درس وړاندې کړم، او هغه دا چې د اولنۍ وحدې دویم درس ومې صفې څخه شروع کوو انشاءالله. غواړم چې د مخکې درس باندې یوه رڼا واچو. ما تاسو ته قرآني وظیفه ویلي وه، او هغه داسې چې څنګه موږ زمایر استعمالولی شو په مفرداتو کې شپږمه صفې ته که موږ تاسو متوجه شو، نو انشاءالله دې ته به ورسېږو چې څنګه ضمایر استعمالولی شو، ضمیرونه څنګه استعمالیږي. او په دې خو به انشاءالله ټول پوه یاست چې هر ژبه هر لغت ضمایر لري، او دا چې موږ تاسو د عربي تدریس کوو، عربي زده کړه کوو، نو په دې کې شپږمې صفحه کې موږ تاسو ته بعضی ضمایر راکړي دي چې هغه مختلف وو په دوه قسمه. بعضې ضمایر د مذکر دپاره استعمالېده، د نارینه دپاره استعمالېږي، او بعض ضمایر د مؤنث دپاره استعمالېده. په دې ټولو انشاءالله پوه شو چې انا د دواړو دپاره استعمالېږي. انا داسې ضمیر دی، یو قسم لیکل کیږي، یو رقم لیکل کیږي، او د دواړو دپاره استعمالیږي. انت لیکل یو رقم کیږي، فقط په حرکاتو کې فرق دی، زور او زیر کې په تا باندې، د تا په حرف باندې زور راوړلو سره د مذکر دپاره استعمالیږي. انت د مذکر دپاره استعمالیږي. انتی د تا حرف په کسری باندې یا زیر باندې د مؤنث دپاره استعمالیږي. همدارنګه هذا او هذه کې موږ تاسو تیر درس کې فرق کړی و چې هذا د مذکر دپاره استعمالیږي، اسم اشاره نږدې دپاره، نږدې مذکر دپاره استعمالیږي، او هذه اسم اشاره مؤنث دپاره استعمالیږي. هذه اسم اشاره نږدې مؤنث دپاره استعمالیږي. هو هم ضمیر دی، د مذکر دپاره استعمالیږي. هي ضمیر دی، د مؤنث دپاره استعمالیږي. او د مفرداتو یا لغاتو معنا هم موږ تاسو کړي وه چې هغه مدرسونو، مدرسون معنا استاد، یا معلم، طالبة معنا محصلة، یا زده کوونکي خزینه، طبيبة خزینه ډاکټره، مهندس معنا انجینر، اخ معنا ورور، اخت معنا خور، صديق معنا ملګری، صديقة خزينة ملگري. دا مونگو تاسو تیر درس کی ویلو چه کلا مونگو تاسو یو کلمة غارو چه دا مؤنث تپار استعمالكو باقی که باید مونگو تاسو دا تأنیث علامة یا نخا کم چه دا خزينة دا پار استعمالي گی خاصی نخی دی پا عربی جبا کی چه باید بکی راوڑو آغی سر یوزیکو ترسو
استعمال صحیح شي د مؤنث لپاره صحیح استعمال راشي، لکه صديق لفظ ده د مذکر لپاره استعمالي، خو موږ غواړو چې د مؤنث لپاره استعمال کړو صديق لفظ، نو موږ ورسره تا مدوره په اخره کې راوړو. ګرده تا کوم چې دوه ټکي لري، یو سترګې هی چې موږ تاسو ورته ویلی شو، دا چې اخره کې ورسره جمع کړو صديق لفظ سره، نو صديقه تم راځي معنا د مؤنثه یا خزینه مرغلی. دا د تیر درس په رابطه معلومات د العربیه بین یدیک اولنی جز کتاب څخه راځو. د نن ورځ درس ته شروع کوو. د نن ورځ په درس باندې الله تعالی دې وکړي چې موږ سره درس ته پورا متوجه یاست، او ان شاء الله دا اطمینان درکوم که موږ سره درس پورا تعقیب کړئ او درس پورا په توجه سره واورئ، ان شاء الله لږ وخت کې به خپل هدف ته چې هغه د قرآنی ژبې زده کړه ده یا عربي ژبې زده کړه په اسانه طریقې سره یاد کړئ. د منار اسلامي رادیو څخه د العربیه بین یدیک کتاب تدریس په غور سره واورئ. زموږ نن ورځ درس دی ومسافه اولني وحده الوحده الاولى اولني وحده چې دغه عنوان التحيه والتعارف. التحيه والتعارف معنا موږ تاسو کړی و بیا هم تاسو په خاطر باندې یو ځل بیا کوم. التحيه معنا رغبر، هر کله خر اغلاس یو چا سره ستړي مشي کول. والتعارف معنا یو چا سره تعارف کول د دوو ترمنځ پیژندنه. الدرس الثاني دویم درس، الدرس الثاني دویم درس. التدريب الاول اولنی تمرین، تدریب معنا تمرین. دا چې دا تمرین تاسو کله وګورئ په اومه صفحه کې دې سره د کیسټي نښه ورکړي، د کیسټي علامه ده. دا موږ تاسو په تیرو درسونو کې ویلي او په دې به انشاءالله پوه شوي یاست چې د کیسټي علامه معنا غوښه. استمع معنا ورکی کما کیسټی چې دی کتاب د پاره جوړ شوی دی هغه واوره، او څه چې تاسو لاندې تمرینونو کې درکئ هغه ته د صحیح یا غلط علامه وکړه. د تمرین خلاصه یا مفهوم، تمرین د دې په خاطر باندې عربي زده کوونکي ته ورکوي ترڅو د عربي زده کوونکي موږ تاسو ویلو چې باید څو مهارتونه په کار واچول شي ترڅو عربي ژبې زده کړه یا د هرې ژبې زده کړه موږ تاسو په اسان طریقې سره وکړو، چې یو پکې استماع او اورېدنه. کومه ژبه چې موږ تاسو یادوو باید د هغې ژبې سره زموږ ستاسو سماع دغه کومه مهارت چې الله تعالی موږ تاسو ته راکړې اورېدنه باید قوي وي، د ژبې سره اشنا وي. یا سماع موږ تاسو ورته ویلی چې د غوږونو قوت ته ویل کېږي، او د کیسټي نه هم د همدې په خاطر درکړي چې ته څو کارتي عربي ژبه واوري، عربي ژبې سره آشنا شي. نو کله چې موږ تاسو درس وایو او العربیه بین یدیک کتاب څخه وایو، نو باید دا کیسټي د هر محصل سره، هر عربي زده کوونکي سره، هر عربي مینوال سره باید موجود وي ترڅو وکولی شي وخت په وخت باندې دا واوري او په اسان طریقې سره خپل هدف ته ورسیږي. د کتاب د تمرین اصلي هدف همدا دی چې عربي محصل د هغه سماع قوي شي. دغه مهارت په پنځو مهارتونو کې یو مهارت دی، سماع مهارت باید قوي شي. تمرین یا تدریب په کومي طریقې سره حلیږي؟ که پاس موږ تاسو متوجه شو همدې تمرین ته، په هغې کې لیکلي دي استمع ثم ضع علامة صح في المربع المناسب.
التدريب الأول، استمع ثم ضع علامة صح في المربع المناسب. تمرين ده دي بخاطر تاسو در کول شوه. دو اکسونه دي، دو اکسو، هر دو اکسونه تي یو عدد نمبر ورکړه. مطلب اول دو اکسونه یو نمبر، دویم دو اکسونه دو نمبر، همداسې تر اخره پورې. او اکسونه ته که مونږ تاسو متوجه شو، اکثره اکسونه کې یو اکس د مؤنث دپاره، دویم اکس د مذکر راغلی. ترڅو عربي مینوال په دې پوه شي چې مذکر دپاره څه شی استعمالیږي او د مؤنث دپاره څه شی استعمالیږي، نو کوم دو اکسونه کې چې کسټه کوم اکس ذکر کوي، کسټه چې کوم اکس ذکر کوي، باید هغې ته عربي مینوال، عربي شاعر، د هغې دپاره باید د صحیح علامه وکړي. اکس د لاندې د مربع یا څلورګوټي نخه درکړي تاسو ته خاص ځای پاتې شوی ده، په دغې کې باید نخه وشي، د صحیح علامه وشي. یو تین صحیح کیږي، اختیاریږي، دویم پرېښودل کیږي، دویم اکس. اوس زه راځم تاسو ته دغه کلمات وایم او تاسو به تینه انتخابوئ. هر یو چې تاسو ته مناسب ښکاره شو هماغه انتخاب کوي. راځو درس ته. اولنۍ وحده، الوحدة الأولى. الدرس الثاني، التدريب الأول، استمع ثم ضع علامة صح في المربع المناسب. الأول، هذا. أولا هذا، ثانيا أخت، أخت، ثالثا مدرس، مدرس، رابعا مصر، مصر، خامسا طبيبة، طبيبة، سادسا أنت، أنت. لا تلا دي وكلي تطولو عربي منوالو منصر متوجي شايقين دا عربي جبي ومنصر درس متباكون كي طولو صحيح جوابنا اختيار كلي يا صحيح سلرغوت كي نخه کړی وي. وروسته به انشاءالله زموږ په همکارۍ باندې تاسو هم صحیح جواب انتخاب کړئ. په اولنی عدد کې د هذا اسم اشاره د نږدې مذکر دپاره استعمال شوه. تیر درس کې هم دا تیر شوی او لږ مخکې هم مونږ تاسو پیرانا واچولا چې هذا څه معنا. هذا معنا دا، په پښتو کې مونږ تاسو ویل دا نږدې دپاره هم استعمالیږي. دواړو اکسونو ته باید مونږ تاسو په ځیر شو، متوجه شو چې کوم یو دپاره هذا راځي. که اولنی عکس ته وګورو، دې کې ټول د نارینهو یا ذکورو اکسونه ورکول شوي، د نارینهو اکسونه ورکول شوي. دویم اکس ته که مونږ تاسو متوجه شو، په هغې کې ټول د زنانو اکسونه دي. نو هذا مونږ تاسو ویلي وو چې اسمي اشاره د مذکر دپاره استعمالیږي، نه د مؤنث دپاره. نو بالاخره راځو دې ته چې صحیح جواب اولنی اکس دی، یا اولنی څلورګوټي کې باید د صحیح علامه وشي. راځو دویم ته. په دویم عدد کې اختون کلمه استعمال شوی. اختون، اخت معنی خور، اخت کلمه معنی خور. په تیرو مفرداتو که هم مونږ تاسو ذکر کړی وه
د درس په ابتدا کې درس اوله کې موږ تاسو په دې باندې رڼا واچول چې اخو نورور د مذکر د پار راځي، اختن خور د مؤنث د پار استعمالیږي. کله چې موږ تاسو وایو اختن، نو په دواړو عکسونو کې که موږ تاسو سوچ وکړو کوم یو باید ترې انتخاب شي، صحیح جواب دویم عکس دی. په دویم نمبر کې دویم عکس یا دویم څلورګوټ کې باید موږ تاسو د صحیح علامه وکړو، ځکه اختن معنا خور، او په دویم عکس کې د مؤنث عکس ورکول شوی. په اول عکس کې باید کچیرته وي نو موږ تاسو اخون لفظ استعمال شوی، نو موږ تاسو به اول عکس انتخابولو. راځو دریم ته، ثالثان دریم. دریم کې دوه عکسونه دي کیسټي ورته استعمال کړه خپل کلمه مدرسون، مدرسون معنا استاد. چې ته موږ تاسو دواړو عکسونو ته متوجه شو، په زیر سره ورته وګورو، نو اولنی عکس دا معلومی چې د استاد عکس د تختې ته ولاړ دی. مدرسون معنا استاد، او د استاد ټول کار د تختې سره وي. نو اولنی عکس، اولنی څلورګوټ کې باید موږ تاسو د صحیح علامه وکړو. مدرسون معنا استاد، او اولنی څلورګوټ د استاد نښه ده. راځو رابعا څلورم، مصر. مصر د دوه ملکونو نمونه ورکړي. اول د مصر نوم دی، ورپسې د سوریا نوم ورکړی دی. په دې انشاءالله ټول پوهیږي، څوک چې لیک لوست باندې پوهیږي دا انشاءالله انتخابولی شي چې کوم پکې صحیح دی. او په دې باندې موږ تاسو پوهیږو چې اولنۍ څلورګوټي کې باید د صحیح نښه وشي، صحیح علامه باید په اولنۍ څلورګوټي کې وشي. پنځم طبیبتون، طبیبتون معنا ډاکټره، خزینه ډاکټرې ته طبیبه ویل کیږي. چې مخکې ما تاسو یادونه وکړه، کله موږ او تاسو غواړو چې یو لفظ یوه کلمه په عربي ژبه کې مؤنث استعمال کړو، نو باید د تثنی د مؤنث علامه یا د تأنیث علامه باید موږ تاسو پکې راوړو، چې هغه تا مدوره یا ګردیتی یا یو سترګې ها دوه ټکو سره موږ تاسو ویلی شو چې دغه د مؤنث کلمه ده. طبیبۃ معنا ډاکټره. په پنځم کې باید دویم عکس انتخاب کړو. که چیرته دواړو عکسونو ته ځیر شو، نو دویم عکس به موږ تاسو ته دا معلوم شي، دا به راته ښکاره شي چې دویم عکس د مؤنث دپاره یا طبیبه ښځې دپاره استعمال شوی دی. نو باید دویمه څلورګوټي انتخاب شي. سادسا شپږم، په شپږمه کې هم موږ تاسو ته دوه عکسونه راکړي. اول د دوه الکانو عکسونه دي، چېرته عکسونو ته ځیر شو نو کلمه ده انتي، انتي ضمیر منفصل د مؤنث د پاره استعمالیږي. انتي ما تاسو ویلو چې په زور باندې د تا په زور باندې یا فتحې سره تا د مذکر د پاره استعمالیږي، او په کسرې سره د انتي زیر باندې چې کله د تا حرف باندې موږ تاسو زیر راوړو د مؤنث د پاره استعمالیږي. انتي معنا خزینه ته وایي، ته خزینه د پاره استعمالیږي. ته باید دویم عکس پکې انتخاب شي. صحیح جواب دویمه څلورګوټ کې باید د صحیح نښه وشي. ښه، د دې تمرین هدف ولې کتاب د تمرین راوړو،
د څه د پاره؟ د العربيه بين يديك کتاب. ولی داسې یو تمرین جوړ کړو تر څو کیسټي ته پکې ضرورت وي او عربي مینوال دا واوري. خو ما تاسو ته مخکې ویلو چې کله یو محصل یو عربي مینوال غواړي چې ژبه یاده کړي، باید د هغه ژبې لوستل، د هغه ژبې کلمات، د هغه ژبې محاورې باید واوري، د هغه ژبې تلفظ باید واوري. ډیره فایده کوي، محصل ته لار اسانوي د دغه ژبې د زده کړې په خاطر باندې. اصلي هدف یې محصل سماع قوي کول، د محصل د اورېدو مهارت قوي کول، د دې تمرین اصلي هدف دی. راځو دویم تمرین ته چې دام د اماغې په شان باندې حلیږي او سماع قوي کولو په خاطر باندې راوړل شوی دی. تمرین هم د کیسټې نه اورېدل کېږي او زه اوس ستاسو په خاطر باندې تاسو سره همکاریم تمرین په حلولو کې چې باید صحیح جوابونه ترنه اختیار کړو. راځو اوله کې تمرین لولم، تاسو راته غوږ ونیسئ، وروسته به انشاءالله بیا صحیح جواب ترنه اختیار کړو. الوحدة الأولى الدرس الثاني التدريب الثاني أشر إلى الصورة التي تسمع اسمها تمرین کې د تیر تمرین نه بعضی فرقونه شته. اولنی تمرین او دویمنی تمرین بعضی فرقونه لري. اولنی فرقی که تاسو ورته متوجه شئ او په ځیر سره ورته وګورئ، په اولنی تمرین کې موږ تاسو ته دوه عکسه یو ځای راکړي او یو عدد یو نمبر یې ورته ورکړی، مطلب اول نمبر دوه عکسونه، بیا دویم نمبر دوه عکسونه. په دویم تمرین کې که موږ تاسو متوجه شو کتاب ته، په دې کې څلور عکسه دي، یو ترنه اختیاریږي. څلورو عکسونو څخه یو عکس اختیاریږي. اولنی عدد کې څلور عکسونه دي، دویم تمرین اوومه صفحه اولنی وحده دویم درس ته که موږ تاسو متوجه شو، اولنی عدد ته اولا تصور تغوك شيء زبادرته هو اولا اختن ثانيا انت ثالثا مدرسون دا د الف جزء د تمرين، الف جزء اشر الى الصوره التي تسمع اسمها. كما ستتنم اوري اماغتا بدغ مرباك يا سلورغوتي كم اكثر لاند تاستا د تكمار يا سي علامي بخاطر باني زيادر تبرخي باغي كي ورتا د سي علامه وكلا د سلورو اكسون سخه يو اكس انتخاب كرين. په اول کې د اوخت کلمه ذکر شوی چې دا بار بار ذکر شو، معنا خور، اوختون معنا خور. باید څلورم عکس انتخاب شي. څلورم عکس موږ تاسو په څلورو عکسونو کې زیر شو، څلورم عکس باید انتخاب کړو. اوختون معنا خور، څلورم عکس په څلور ګوټي کې الله تعالی دې وکړي چې صحیح جواب مو انتخاب کړی وي. دویم ترازو ثانیا دویم نمبر څلور وړ عکسونو ته که موږ تاسو متوجه شو، کیسټه کې د انت ضمیر استعمالوي، ضمیر منفصل یا جدا چې کوم ضمیر راځي هغه استعمالوي د مؤنث دپاره، خزینه دپاره،
چې کوم ضمیر په عربی کې راځي او دا موږ تاسو بار بار پیرانا واچولا. انتی چیرته څلور عکسونو ته موږ تاسو متوجه شو، نو اولنی عکس به موږ تاسو ته دا وښایي چې صحیح جواب اولنی عکس دی، ځکه په هغه کې اشاره هم کوي بل ته چې ته مانا ته انتی مانا ته خزینه ته اشاره کوي. ته باید په اولنی عکس اولنی څلور غوټي کې صحیح علامه وشي. ثالثا بدريم كي مدرسون، مدرسون معنى استاذ، لو استاذ كلمة ذكر كوي لو استاذ كلمة سرا. تلورم اكس بايد انتخاب شي، تلورم اكس كمو تاس متوجه شو دو استاذ علامة يا استاذ شكل جور شوه ده، په دینه معلومیږي چې دا استاد دی. اصلي هدف د تمرینو دواړو تمرینو دا ترڅو محصل اوریدل قوي شي، د عربي ژبې اوریدلو سره آشنا شي. الله تعالی دې وکړي چې ټولو صحیح جوابونه اختیار کړي وي. راځو ورپسې تمرین ته، یا ورپسی مفردات ورکړی دي اتمی صفحه ته، د العربیه بین یدی کتاب اولنی جز اولنی وحده، د اولنی جز د کتاب د شپاړس اجزاو باندې تقریبا تقسیم دی، شپاړس تقسیمه د کتاب. اولنی تقسیم چې کوم دی اولنی وحده، دویم درس اتم نمبر صفحه مفردات إضافية، مفردات إضافية، العرض انظر واستمع وأعد. عربي من والته، عربي شايقته، چ عربی کې به په عربي ژبه کې څنګه تکولی شي یو دوه درې اعداد ولولي. لازمي په ژبه کې کله چې یو کس ژبه یادوي په ژبه کې اعداد ته ضرورت پیدا کیږي. یو چې ته خی چې یو دی دوه دی یا درې دی یا څلور، بالاخره تر اخره پورې څومره اعداد چې ته وې عربي محصل ټول طرفونه په نظر کې نیول شوي په دې کتاب کې. ځکه موږ تاسو د نورو کتابونو څخه دا کتاب اختیار کړ چې ټول اړخیزه د عربي مینوال ټول اړخونه په نظر کې نیول شوي، ترڅو باید د عربي مینوال یا عربي زده کوونکي خپل هدف ته په پوره طریقې سره ورسیږي. مفردات اضافیه معنا اضافي کلمات یا اضافي لغات تاسو ته درکوي. تیر درس کې تیر شو چې هغه فقط مفردات و. تاسو چې کوم درس کوم محاورو کې چې تاسو ته نوي لغات تیر شوي وو هغه تاسو ته په اسانه او خلاصه طریقې سره راجمع کړه او ستاسو په حضور کې وړاندې شو. اوس تاسو دپاره اضافي کلمات درکوي، چې هغه کلمات چې هغه موږ تاسو سره په درس کې نه دي تیر شوي تاسو ته درکوي، چې یو د هغې نه اعداد دي، اعداد ذکر شوي نه دي. غواړي چې محصل یا عربي مینوال باید اعداد هم یادوي. مفردات اضافیه ځکه ورته اضافي صفت موصوف دي، مطلب اضافي کلمات. العرض معنا وړاندې کول یا پیشکش، چې موږ تاسو وایو یو چاته یو څه وړاندې کول. اوله کې علامه ورکړي د سترګې، دا موږ تاسو معنی کړی چې څه معنی لري. نښه ده کتاب خپل رمزونه استعمالوي، خپلې نښې استعمالوي. هر کتاب خپله طریقه لري. د العربیه بین یدی کتاب همدا نښه ده. ورپسې د کیسټې علامه ورکول شوي، بیا وروسته کتاب لیکي انظر واستمع واعد. انظر معنا وګوره،
مطلب کتاب ته متوجه شه، کتاب ته وګوره، واستمع او بیای واورا. دا څه چې ته ګوري هغه واورا، ترڅو ټول مهارتونه په کار واچول شي او عربي ژبه په اسانه طریقې سره یاد شي. واعد او بیای تکرار کړه، تلفظ دې صحیح شي، ترڅو تکرار شي تلفظ صحیح شي. زه تاسو په تلفظ کوم، تاسو ما سره متوجه شي. واحد واحد، اثنان اثنان، ثلاثة ثلاثة، أربعة أربعة، خمسة خمسة. یمو تاسو کولای شو چې کله په عربي ژبه کې غواړو په یوه کلمه باندې وقف وکړو یا ودرېږو په هغې باندې خپله سا واخلو، نو باید آخر د حرف چې کوم آخرانی حرف وي په هغې باندې موږ تاسو په پښتو کې ورته غړوندې وو یا په عربي کې ورته سکون ویل کېږي. د هغه ژبې حرکت یا د حرف حرکت، د حرف زور و زیر چې کوم حرکات دي، هغه موږ تاسو بدلو په غړوندي باندې. لکه داسې ویلی شو واحد اثنان ثلاثة أربعة خمسة. کوم تا مدوره چې په آخره کې راځي، حرف د تی چې په آخره کې د ثلاثة یا أربعة یا خمسة راځي، د وقف په حالت کې په ها باندې بدلیږي. لك ثلاثة ثلاثة فثلاثة عندي بدليجي، أربعة فأربعة بدليجي دو وقف فهالاتكي، خمسة فخمسة عندي بدليجي، واحد معنا يو، واحد معنا يو، اثنان معنى دوا، ثلاثة معنى دري، أربعة معنى تسلور، خمسة معنى بنز. كتير تقبل من قطاسو العربية بين يديك كتاب أولني وحدة دويم درس اتمي سفيته متوجيشو واحد كلمين باس هو غورو يو بينسل يا قلم رسم ده او ورسره په اعدادو باندې هم لیکل کړي د یو لیکلي کړي معنا یو اثنان چیرته چارت متوجيشو کوم جدول جوړ کړی دی د قلمونو قلمونو کې دوه قلمونه ورکول شوي او د اثنان کلمینه پورته د دوو عدد هم لیکل شوی دی. ثلاثه درې په جدول کې که وګورو درې قلمونه رسم شوي دي او د درېو عدد ورسره هم لیکل شوی دی. أربعة که پورته متوجه شو څلور قلمونه ورکول شوي او د قلمونو نه لاندې د څلورو عدد هم لیکل شوی دی. خمسة که پورته وګورو پنځه قلمونه ورکول شوي او لاندې د قلمونو نه د پنځو عدد هم لیکل شوی دی، معنا پنځه. دا کلمات په تیرو محاورو کې نو ذکر شوي، نو ځکه ورته مفردات اضافي ویلي، مطلب اضافي کلمات چې په محاورو کې عربي مینوال ورسره آشنا شوی نه و، اورېدلی نه و، خو ضرورت یې ورته و
زکا یو دو درې څلور ته اعدادو ته ضرورت پیدا کیږي په ورځنی زندگی کې. په هر شي کې موږ تاسو دوه مرګلی درې مرګلی یا نور چې هر شی استعمالو دوه درې اعداد ته ضرورت پیدا کیږي. نو د ضرورت په بنا باندې د عربي مینوال ضرورت په نظر کې نیول کیږي او دغه تمرین یا دغه مفردات ورته ورکوش. همداسې کتاب طریقه ده تر اخره پوری په هر وحده کې یا هر جز د کتاب کې کتاب د پنځو پوری اعداد ورکوي. په دې درس کې یو دوه درې څلور تر واحد اثنان ثلاث اربع الى خمسه پوری اعداد موږ تاسو ته راکول شو. وروسته به انشاءالله سته سبعه الى عشره پوری لسو پوری موږ تاسو ته اعداد راکول کیږي. شپږ اووه تر لسو پوری به اعداد عربي مینوال ته ورکول کیږي. رازو اولانی تمرین ته دغه مفردات اضافیه یا د دې اعدادو مطابق د همدې سره سم تمرین ورکوي محصلین ته تر څو په دې وپوهېږي چې اعدادو ته په عربي ژبه کې تلفظ څنګه کیږي او څنګه اعداد ویلی شي. ذی العلم تاسو ورته غوږ شئ. التدريب الأول التدريب الأول صل بين العدد والصورة المناسبة صل بين العدد والصورة المناسبة معناه أولاني تمرين الذي أعداد مطابق یدی سره موافق چې کوم تمرین راځي چې باید اعداد پکې ذکر شي او عربي مینوال پکې وپوښتل شي تر څو اعدادو سره آشنا شوي کنه. صل بین العدد معنا وصل کا. صل معنا وصل کا. بین العدد د عدد او صوره المناسبه او پورته چې کوم عکس ورکول شوی د هغې سره مناسب اکثره باید لاندې اعداد وصل شي. پاس کې موږ تاسو متوجه شو دوه کتابه یا درې کتابه یا دوه پنسل پاکه یا درې پنسل پاکه تقریبا هغه عکسونه ورکول شوي شکلونه ورکول شوي. دغه اشکال ته که موږ تاسو متوجه شو د شکلونو ته لاندې اعداد ورسره مناسب وصل کړو. څومره چې اعداد وي څومره چې شکلونه وي هماغومره باید عدد ورسره که یو وي اولني دپاره یو راځي باید عربي من اول وصر واحد وي واحد معنا يو اثنان دو ده پر استعمالي دريم دريم چارت يا دريم خانه د شکلون تک مونږ تاسو ګورو دوا شکلون ور کول شوی معنا اثنان دوا ور پسې شکلون ته مونږ تاسو ګورو درې شکلون ور کول شوی باید مونږ تاسو ورته ثلاثه استعمال کو او قبلت او غورو سالورتا اربع باید استعمال شي. بالاخره په اخره کې د پنځو شکلونو نوم پات کیږي چې هغه خمسه تون پنځه رازي رازو. ورپسې تمرین ته التدريب الثاني دویم تمرین دمدي اعدادو موافق دې سره چې کوم تمرین راځي په اعدادو کې دویم تمرین تاسو ته درکوي. ذی الولم التدریب الثانی التدریب الثانی رتب الاعداد رتب الاعداد یا رتب الاعداد دواړه موږ تاسو تلفظ کولی شو. التدریب الثانی معنا دوائم تمرين رتب الأعداد معنى عددنا ترتيب كلام أعداد جمد عدد مطلب دير عددنا تاتا در كري دي آغا ترتيب كلام ترتيب باني أولاني خانة كي تاسو يو لكل شوه دي مطلب واحد مغو تاسو لكل شوه دي اثنان ثلاث أربعة إلى
خمسه باید باقی خانی منگو تاسو دکی کرو دام ستاسو قرآنی وظیفه شو چه باید هر عربی مینوال یا زمونږ د منار اسلامي راډیو څخه د العربیه بین یدیک یا عربي ژبې ته چې څوک متوجه وي باید دا تمرین په خپله حل کړي. راځو بل تمرین ته، التدریب الثالث. التدریب الثالث، اشر الى العدد الذي تسمعه. اشر الى العدد الذي تسمعه، معنى التدريب الثالث معنى دريم تمرين. ام دغي اعداد مطابق تاسو سوسو تمرين دركي ترسو عربي منوال بديو توانيجي چي اعداد بصحيح تاريخي سرا ياد كلي. اشير الى العدد معنى اشارة وقلا، اشير امر ده اشارة وقلا عربي منوال تا ويجت إشارة وقرا إلى العدد الذي تسمعه كسرك كم عدد أوري أغيتا إشارة وقرا. إن شاء الله عند درس كبه ممتاز كشكرو كسرتي تا وقت ورقلو أو تاسورنا مستفيد شيء على أغيت سخا استفادة وقري. لك أولك زتا ستوائم أولك لكلي دوا عدد لكل شبه بايد منغو تاسورتا إثنان كلمة استعمالك له اثنان وربسي عددت خمسة. خمسة وربسي عدد ثلاثة. ثلاثة وربسي عدد أربعة. أربعة وربسي عدد واحد. واحد أول طرفنا اثنان عدد قبل اللي كل شيء بعد مو تاسو دا عدد بحروف باندي وليكو عدد عربي حروف باندي بعد مو تاسو وليكو. اثنان معنا دوا، خمسة معنا بينزا، ثلاثة معنا دري، أربعة معنا سالور، واحد معنا يوم. يوزد بيا تكرارهم. التدريب الثالث، أشر إلى العدد الذي تسمعه. التدريب الثالث معنى دريم تمرين. أشر إلى العدد الذي تسمعه، أشر معنى إشارة أخرى إلى العدد الذي تسمعه أغا عدد شتا أوري كم عدد شتا حرفا أوري أما غي عدد تا إشارة وكلا أغا انتخاب كلا أو أعداد ما تاسو تا ستاسو بدران حضور كي ذكر كلا. التدريب الرابع. التدريب الرابع، قل العدد المشار إليه. قل العدد المشار إليه. سلورم تمرين. التدريب الرابع معنا سلورم تمرين. سلورم تمرين كي دا عربي من اول سخوختنا شبي. قولي العدد المشار اليه، كم عدد تش اشارة كي كيسطة كي كيسطة كي كم عدد واي بايد اغي عدد تا بانت تلفظو كي كم عدد تش إشارة وكي أغا عدد تباي دواي باغي باني باي تلفظ وشي دكوس. مثلا اثنان انتخابوي تاسو هم ورسرة اثنان انتخاب يا كم عدد تا تاسو بقبلة إشارة وكري هر عدد تاسو انتخاب كأغدوي بينزوي دري سالور يو هر يو كيوي يا أستاذ تاسو كم عدد واي كم عدد تشي إشارة كوي أستاذ هاغ عدد تاسو حرفا واي. مثلا أولاني عدد من تاسو ترى كول شوية دو عدد
څوک تاسو چې دعا وتا په عربي ژبه کې څه وای باید موږ تاسو دا وای چې اثنان دعا وتا ویل کیږي د پنځو عدد ته که اشاره وشي یا ستاسو مرګله وای چې پنځو ته څه وای باید موږ تاسو وای چې په عربي ژبه کې پنځو ته خمسة تون. خمسة معنى پنځه ورپسې دریو عدد ده که چېرته څوک تانه پوښتنه وکړي چې دریو عدد ته په عربي ژبه کې څه وای ثلاثة ثلاثة معنا دری ورپسې څلورو عدد ده څلورو عدد ته أربعة ویل کیږي ورپسې د یو عدد درکړی دی یو عدد ته واحد موږ تاسو ویلی شو واحد معنا یو الواجب المنزلي زموږ ستاسو د کورنۍ وظیفه باید په اولنۍ وحده کې دویم درس اتمه صفحه کې چې کوم اعداد موږ تاسو ته راکول شوي التدريب الثالث ريم تمرينكي أشير إلى العدد الذي تسمعه عددت إشارة وقرأت كم عددت أوري لأنش كم عدد در كول شوي بعد داغ عدد تاسو بعربي جبا باندي حرفا دزان سرا ولي كي ترسو دا أعداد دزدك لتخا بعربي جبا كي برخمن شي الله تعالى طول أباد ودان موفق وصف.